الله وی ته ما ولې دونه مشقت ته اچولی چې دنیا ته مې پیدا کړې ورنا ته خو ما ډایرک داسې پیدا کولی شو چې جنت مې درکولی شو ته ما ډایرک داسې پیدا کولی شو چې جهنم ته مې غورځولی شو لیکن زما رب قانون قرآن کې ذکر کړ چې الذي خلق الموت والحیات ليبلوكم ايكم احسن عملا الله وی ګورم په تاسو کې چې کم یو احسن عمل کوي په تاسو کې کم یو دیندار دی په تاسو کې کم یو زما تابعدار دی په تاسو کې کم یو زما فرمن برداری کوي په تاسو کې کم یو زما اطاعت کوي محترم په تاسو کې کم یو زما سره ربط او رابطه او نسبت محترم په تاسو کې کم یو زما نافرمان او زما د حقونو نه انکار کوي محترم ما تاسو کته محترم او د رمضان مقصد او مطلب هم دا دی الله وی لعلکم تتقون چې تاسو ځان د ګنا نه بند کړئ تاسو اصلاح شئ محترم ستاسو اصلاح وشي د نفسونو ستاسو د ذات اصلاح وشي تاسو دیندار شئ په حقیقت کې د بیدینۍ نه بچ شئ د ګناهونو نه بچ شئ د خطاګانو نه بچ شئ د دوکو د مسلمان نه بچ شئ تا نه پکا او سک او سچا مؤمن د نه جوړ شئ تا نه په حقیقت کې د جناب محمد رسول الله غلام او امتی جوړ شئ څنګه چې صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین چې تا نه هغه سي مسلمان جوړ شئ چې په دې رمضان کې تا نه مسلمان جوړ نشه بیا تا نه مسلمان نه جوړیږي چې په دې رمضان کې تا کې تقوا رانه بیا تا کې تقوا او دینداني نه راځي چې په دې ګوي چې په دې رمضان کې ته د محمد رسول الله غلام نشوي ته بیا د نبی سلام امتی نشي جوړې دي چې په دې رمضان کې ته د الله تابعدار فرمن بردار او اطاعت کوم کې جوړ نشوي په غیر د رمضان نه چې ته بیا د خدای تابعدار جوړ شي محترم دا خو الله وی زګورم لعلکم تتقون چې تاسو متقیان کما تاسو دیندار کم پر رمضان کې تاسو پر رمضان کې دیندار کم محترم ما ویلی و چې الکه دا رمضان المبارک نبی رسول الله مبارک فرمای چې اول عشر درې عشرې پکې راځي عشر لست ویل کی درې پیر پکې لس روزه راځي معنی دیرش روزه په یو میاش کې راځي په دې رمضان کې دیرش روزه دي زما پیغمبر جمله او فرمایلا اے زما امتیانو اول عشر الله در رحمت ته الله وی چې زما څومره بندگان دي چې ټول در رحمت په صادر کې راګیر کما توجه شته الله وی چې زما څومره بندگان دي چې ټول د خپل رحمت په صادر کې راګیر کم او کده دې صادر نه سود پاتې شو بدبخت په کې ډیر دي نو دویم عشره مې بیا د مغفرت جوړه کړې ده دویم عشره مې بیا د مغفرت تیار کړې ده تاسو ته اے چې د تمام مخلوقات او مغفرت او بخانه په کې کومه نو دا دویم عشره محترمو دا د مغفرت عشره ده دا دویم لس روزي چې دي دا د بخانی روزي دي په الله باندې ځان او بخې محترمو په الله باندې ځان او بخې او الله وی په ما باندې ځان او بخې الله وی زوم چې په ما باندې ځان او بخې دومره رحیم ذات ها زما د رحمت د صادر نه بپاتې شوی راشه اوس د مغفرت صادر مې کولو کړې دي را دن نشه د مغفرت صادر تا ډیر بدبخت داسم شته چې هغه د مغفرت د صادر نم اوزي منډې وای اوزي ته اوزي ته بیا زما رب اوې زما پیغمبر درې معشرم پکشتا درې معشرم ام تاسو له جوړه کړې ده واخره عتق من النار اخر کې چې سمره جهنم تلاړ شي او ماته شو جمعه وای چې داسې بد بختشتا چې زمارب جمله او فرمایلا چې تمام دروازې د جنت په درته کو نوکړي تمام دروازې د جهنم می درته بند کړي دا سه بدبخت او اشقا خلک مشتا چې بیا د جهنم دروازو ته ولاړ دي د جهنم دروازې وي او ځان جهنم ته ورغورځي نو زمارب بیا هم ګولډن چانس ته واخره عتق من النار بیا قسم دې چې جهنم ته وګرځې دې نو په دې اخیره عشره کې تمام جهنميان د جهنم نه وباسم او جنت ته دنک محترم څوک به دا کار کوي څوک محترم څوک به په الله باندې ځان وبخي څوک په ځان په دې رمضان کې دیندار کې محترم دوه کارونه اے اخیره یو څو ورځې پاتې دي محترم زه اکثر جمله ویم چې دا تصور وکړه چې دویم رمضان نه باندې دنیا کې نه راځي محترم دویم رمضان کې راځي نو قبر کې به راځي دویم رمضان کې راځي نو د حد کې به راځي هیڅ چاته پته نشته په دا مجلس کې څونه افراد دي یو کس ګرنټي نشي ورکولی د مجلس څخه تمام دنیا ته چیلنج دی تمام دنیا ته په دنیا تمام دنیا کې په انسانانو کې یو انسان دا دعوه نشي کولی چې ها زه پنځه مینټه پس ژوندی یم
کئی داس سینس دانان د دنیا تاسو وینه یهود او نصارا په هر سبا نسری ریسرچ وکړه لیکن د مرګ د بندیز پتا اون لګی د چې مرګ څه ټیم کې راځي او مرګ بسن بندیږي ای سینس دانانو دا داوا وکړه چې د سمندر تل تک زیدې شم دا داوا وکړه چې اسمان ته ختی شم سپوږمۍ ته ختی شم نور ته ختی شم لیکن د تمام دنیا سینس دانانو او خيارانو دا داوا چرته اون کړه چې پنځه مینټه پس په ژوندې ما محترم داسې څوک افراد نشته نو تاسو ته هم چې د پنځو ساعتو چا سره ګارنټي نشته چې به ژوندې ما نو څه د خیال دی چې بیا بل رمضان نه باندې راځي محترمو بل رمضان وګوره په دا مجلس او په دا اډه کې داسې افراد به نو محترمو زموږ د داسترګو لیدو زموږ پلاران او نیکونه نو چې تېر شوي رمضان کې جمع دي زما رونه به نو چې تېر شوي رمضان کې جمع دي زما مور نه و چې په تېر شوي رمضان کې جمع دی وه نن دا رمضان پې په قبر کې راغی محترمو ستا څه خیال لی ورتا دنیا ته ګارنټي کارډ وروړل دي محترم دنیا ته ورنټي کارډ وروړل دي تاسو څه خیال لی چې ګارنټي کارډ دې ما سره چې ګل ګارنټي دې ما سره نمبر محترم ټول بمرو ټول مسافر یو محترم روان یو اوس الله وی چې دا رمضان می در باندې را اوس دې د پاره چې قبر ته تیاری شي او قبر د پاره ځان منور کې اے قبر ځان ته منور کې قبر ځان ته درنا نه ډک کې تیری ولا کور دې قبر ځان ته منور او رڼا ولا زی جوړ کې قسم دې ګورنه دغه ته قبر کې داسې سوک نشته چې اغستا امداد وکي داسې سوک نشته چې تا زمانه بچکی داسې سوک نشته چې ستا ویختم او رپي ویخته درانه سوک بچکی ویخته قسم دې بار بار جمله ويم په منبر باندې بار بار تاسو ته لګي اکثر زما تقاریر دي چې قبر کې بده بربند سملې بربند بده سملې قسم دې بربند بده سملې بیا داسې سوک نشته محترم چې اغستا د پاره आवाज اوچت کی دنیا کې بته درنه او کې احتجاج به او کې بار روټ ته بروزه سړک ته بروزه بازار ته بروزه ستا د پاره سوک درنی والا نشته په دغه لحد کې ستا د پاره څوک احتجاج نه نشته په دغه قبر کې ها ستا ډیر محبوب اولاد ستا ډیر شفقت والا مور او پلار قسم دې آبوي دعا درته کولی شمنو سپاره در پسې ویلی شمنو نو الله ته مې سپارلې د الله په عدالت کې مې سپارلې هیڅ ته سره نشم کولی د دنیا یو طاقت نه نشي بچ کولی یو طاقت د قبر نه نشي بچ کولی که هر څومره زندگی ده که په زرګونو زندگی شوه په سوونو کاله زندگی شوه اخیر مرگ دے محترم نہ حد سر دے وابستہ گیدا اخیر بمرے محترم مڑکے گی بمڑکے گی با ددی بدن نہ روح اوزی او ددی بدن نہ بسا اوزی محترم نو چی چی تس شی غافل کڑے زما درب ز درب د ذات نہ محترم تس شی بی دی نہ کڑے محترم تس شی پ دوکا او پ غفلت کے او پ خواہشات کے اچولے محترم چ اللہ در نہ ایر دے او تور لا حد در نہ ایر دے اللہ در نہ ایر دے او تور شپ قبر در نہ ایر دے محترم تعالی س چل محترم نو زما رب جمله او فرمایلا لعلکم تتقون چه تاسو په دې رمضان المبارک کې دیندار او متقیان شئ یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا سلام